वेलकम टू टेक्निकल पश्तो कोर्सेस په نننۍ ویډیو کې موږ انشوټ زده کوو د انشوټ مکمله طریقه چې په دې ویډیو کې به تاسو انشوټ څنګه ویډیو جوړوای شئ نو انشوټ ته راځو انشوټ ته راتلو نه بعد पहिला ویډیو سلیکټ کوم زه په ویډیو باندې کلیک کوم د ویډیو کلیک کولو نه بعد دلته راځو पहिला نیو باندې نیو پروجیکټ کلیک کوم نو ما زه पहिला ویډیو سلیکټ کوم ویډیو سلیکټ کولو نه بعد دلته راځو पहिला چې کوم سایز د ویډیو ټیک ټاک سایز یا یوټیوب سایز یا تاسو ویډیو کریپ کوئ هم شئ دلته زوم ورکوای شئ نو دلته ډېر سایزونه تاسو خپل سایز سلیکټ کوئ شئ د انسټاګرام یا فیسبوک یا سټیټس لپاره زه ټیک ټاک چې کوم سایز دی دا سلیکټ کوم ما دا سلیکټ کوم اوس راځو میوزیک ته میوزیک زه د ویډیو اوریجنل میوزیک چې کوم دی دا اف کوم نو بل میوزیک سلیکټ کوم دلته تاسو چې کوم میوزیک ډاونلوډ دی هم سلیکټ کوئ شئ او خپل میوزیک هم سلیکټ کوئ شئ ما لایبرري نه خپل میوزیک ما سلیکټ کړو سلیکټ کولو نه بعد یې ایډجسټمنټ ما وکړو ایډجسټمنټ کولو نه بعد دلته زه سپلیټ کوم دا ویډیو یا دلته چې کوم والیوم دی هم ایډجسټ کوم فاید ان فاید آوټ کوم دا ویډیو چې کومه سټارټ ته دا لو وي او لاست کې هم لو وي دی والیوم چې کوم دی ما دا ټیک کړه سپلیټ مې کړه سپلیټ کولو نه بعد دا زه ډیلیټ کوم دا ایکسټرا پارټ ما ډیلیټ کړو اوس راځو دا ډوپلیکیټ هم کولی شئ تاسو دلته راځو سټیکر ته سټیکر کې زه ګیلري نه یو سټیکر اخلم چې کومه لوګو ده زما د چینل والا ټیکنیکل پښتو کورسز ما دا راواخیستله اوس دا ایډجسټ کوم ایډجسټ کولو نه بعد دلته تاسو ټیکسټ هم سلیکټ کوئ شئ او ما لوګو راخیستې زه لوګو سلیکټ کوم لوګو چې کوم پین باندې کلیک کوئ تاسو د ټرانزیکشن افیکټ هم لګوئ شئ د والیوم بټن چې کومه دا دی باندې تاسو د سپیډ چې کوم دی هغه ایډجسټ کوئ شئ نو زه دا سلیکټ کوم او د سلیکټ کولو نه بعد د والیوم ایډجسټ کوم اوس راځو دې ته زه چې کوم انیمیشن دی دا انیمیشن ما سلیکټ کړو اوس دا ټیک نشان ما ووهلو زه اوس ویډیو ته رالم ویډیو نه بعد دلته زه یو ایډجسټمنټ مې وکړلو د ایډجسټمنټ نه بعد اوس راځو ټیکسټ ته ټیکسټ زه یو ټیکسټ لیکم نو ټیکسټ هم داسې طریقه ده لکه دا لوګو چې ما ولګوله دا باندې تاسو پین باندې کلیک کوئ د ټرانزیکشن هم چینج کوئ شئ نو زه دا ډیلیټ کوم ما لوګو سلیکټ کړې ده اوس راځو د فلټر ته فلټر یو فلټر تاسو په دې باندې اپلای کوئ شئ د ویډیو مطابق نو انا زبردست دا دی چې تاسو ایډجسټمنټ ته لاړ شئ ایډجسټمنټ کې د کلر چې کوم د سچوریټ یا لایټینګ تاسو دې کې خپل ایډجسټمنټ وکړئ او چې ویډیو کوم بیکګراوند دی هغه زبردست قسم تاسو جوړوای شئ په دې باندې کوم ګرافیک وي هغه په دې کې تاسو جوړوای شئ نو مخکې راځو اوس تاسو د چې کوم سچوریټ دی هغه هم زیاتوای شئ تاسو وینئ چې بیکګراوند کلر کې اپلای کیږي نو اوس راځو مخکې ته بیا دې باندې کلیک کولو نه بعد تاسو چې کوم کلر دی په ویډیو کې هغه سپیډ یې چې کوم دی لایټینګ یا ګرافیک دی هغه هم ایډجسټ کوئ شئ نو اوس راځو دې ته دې کې تاسو چې کوم فیس دی هغه هم زبردست جوړیږي یا ټیون پې لګوئ لکه تاسو چې کوم فیس دی هغه ډېر زبردست جوړیږي دلته دا کلر سلیکټ کړئ تاسو یو کلر پې اپلای کوئ شئ نو دې کې ایډجسټمنټ د ویډیو مطابق کیږي تاسو خپل ویډیو مطابق ایډجسټمنټ کوئ شئ ویکټنس د سایډ نه چې کلر دی کوم تور کلر دا اپلای کوئ شئ نو دا یو فلټر تاسو په اپلای کوئ شئ ویډیو چې کومه ده په دې کې ګرافیک جوړیږي تاسو ګرافیک پې جوړوئ اوس راځو کینچي ته کینچي کې تاسو دا ټیم کوئ هم شئ دا ویډیو چې کومه ده دا وړوئ هم شئ ایکسټرا پارټ چې کوم یا تاسو کټ کوئ شئ نو دا ویډیو ډېره کم ټایم والا ده نو زه نه سپلیټ کوم دا صرف طریقه ده تاسو ته یې زه درښایم دلته بیکګراوند بارډر چې کوم دی هغه لګوئ شئ بلر بیکګراوند بارډر لګوئ شئ کلر بیکګراوند هم بارډر هم اپلای کوئ شئ اوس راځو سپیډ ته سپیډ د ویډیو چې کوم سلو موشن دی یا سپیډ دی دا تاسو زیاتوئ شئ نو زه سلو مو پې لګوم نو تاسو وینئ چې بالکل سلو مو ویډیو په دې کې جوړیږي اوس بالکل سلو مو شوله اوس دې چې کوم کرپ دی کرپ کوئ هم شئ تاسو ویډیو او دا ما تاسو ته پهله شوی و نو تاسو به زده کړی اوس راځو ریورس ته ویډیو دلته تاسو ریورس کوئ شئ دلته چې
کومه ویډیو دا روټیټ کوای هم شي دا یو سایډ او بل سایډ یې هم چینج کوای شي دلته دا تاسو وینئ چې دا ویډیو یو سایډ او بل سایډ هم چینج کیږي دلته تاسو ویډیو تصویر واصله شي په منځ کې به تصویر هم راوستلی شي دلته اوس زه د میوزیک چې کوم دی دا لکه کم دی د میوزیک ایډجسټمنټ هم ورسره کوم د میوزیک ایډجسټ کولو لپاره دا به تاسو ایډیټ باندې کلیک وکړئ پنسل باندې تاسو دا ورسره سیټ کولی شئ بلکل زه د میوزیک لږ لویوم نو دا ایډجسټ شوله نو اوس چې کومه د انشوټ کې ټوټل ټولز طریقه وه ما تاسو ته در زده کړه نو امید لرم چې دا به تاسو خوښه شوي او دلته چې کوم د سایز دی 1080 او 720 پیکسل تاسو سیو کولی هم شئ دا سیو باندې کلیک کړئ تاسو ویډیو به سیو شي نو ډېره مننه کوم د ویډیو د کتلو څه مسله وي نو ماته کمنټ کې ویلی شي پارټ 2 به تاسو ته زه اوس تیاروم انشاءالله په بل نیکسټ ټاپک کې